बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मंग बरन अतम नंबर चैप्टर स्टार्ट करूँ और दे अतम नंबर चैप्टर नम दे केमिकल रिएक्टिविटी और दा हम क्लास केमिस्ट्री स्टार्ट करी वहाँ और बदे चैप्टर के बदे केमिकल रिएक्टिविटी के वहाँ मंग द पीरियोडिक टेबल मुतालिक चाहिए जमंग सरा मेटल्स दी और कनान मेटल्स दी दा टोल बम स्टडी को मेटल्स बस तवायु नॉन मेटल्स बस तवायु ददी फिजिकल प्रॉपर्टी ददी केमिकल प्रॉपर्टी दा टोल बस स्टडी को ची केमिकल प्रॉपर्टीज तवाई फिजिकल प्रॉपर्टीज तवाई ददी फिजिकल प्रॉपर्टी कम दा का सेवादा ददी सेवादा वली सेवादा ददी कम दा वली कम दा नो दा टोल खबर वा मंग पदे लास्ट नंबर चैप्टर की केमिकल रिएक्टिविटी की स्टडी जमंग सर नन्हे टॉपिक से शेरे जमंग सर नन्हे टॉपिक दे मेटल्स दे चे मेटल्स सतावे मेटल्स definition को metals are those elements which are good conductor of heat and electricity metal और सब्सटेंस होता है और एलिमेंट होता है जिससे इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट पास हो जाती है It's mean it is the good conductor of heat and electricity. यानी जमंग सरा एलिमेंट हगा एलिमेंट या हगा सब्सटेंस चिदागी ना इलेक्ट्रिसिटी पास की और हीट ते पास की अगे तमंग गुड कंडक्टर वायु नो गुड कंडक्टर जमंग सरा से शेडी दा जमंग सरा मेटल्स यानी मेटल्स दा बदा से सब्सटेंस हुई दा से एलिमेंट्स हुई چې د دې نه به هیټ او الکتریسিটি پاس کیږي نو دته به موږ سوال دته به موږ میټلز سمپل خبره دا سره زره دی په دې ځای کې یو एग्जांपल لته فار एग्जांपल کا فرض کا موږ وګورو آیرن موږ راو نو آیرن زره واخلم د دې آیرن نه څه چل کیږي آیرن موږ اف ای باندې ریپرزینټ کوو او اف ای باندې ولې ریپرزینټ کوو دا یو لیټن ورډ دی دا اف ای دا د چا نه راغستی دی دا د فیرم نه راغستی فیرم نه راغستی فیرم زموږ سره لیټن ورډ دی او دا څه ته وایي دا آیرن ته وایي نو دا اف ای د دې نه راغستی اوس دا آیرن ما एग्जांपल راوستو د دې آیرن آیا موږ دې له الکتریسিটি ورکو یا ول هیټ ورکو چې آیا د دې نه الکتریسিটি او هیټ پاس کیږي کنه پاس کیږي که فرض کا پاس کېدا اټ از ا ګډ کنډکټر دا به ګډ کنډکټر او هیټ ته پاس کېږي لکه الکتریسিটি او هیټ ته پاس کېدو نه دا به ګډ کنډکټر نو یس زمون سره دا آیرن نا الکتریسিটি او هیټ پاس کیږي نو اټ از ا ګډ کنډکټر اف هیټ اینڈ الکتریسিটি چاته وایم iron سبو no iron is the example of metals it's mean iron conduct heat and electricity iron na سکیږي electricity and heat pass کیږي نو دته موږ ځکه metals ویل او د metal definition کې موږ داسې ویل چې metal به هغه substance وي هغه elements وي چې دا غنه به electricity او heat pass کوي they are malleable and ductile मेटल به میلیبل هم وي او ډکټایل به هم وي دلته د میلیبل مقصد څه شری او د ډکټایل مقصد څه شری میلیبل مقصد داره چې زمون سره د میټل نه بس چلږي د میټل نه به شیټ جوړي د میټل نه به شیټ څنګه جوړيږي فار ایگزامپل منګه داسې یو میټل زرا واخلم که هر قسم میټلز میرا واسو نو د دې میټلز نه زبل فارم جوړول شم فار ایگزامپل داسې شیټ ته جوړ کما نو زمون سره به د دې میټلز نه څه جوړیږي شیټ جوړیږي نو د ته موږ څه وایو میلیبل وایو ان ډکټایل څه ته وایو موږ ډکټایل مینز چې دغه میټلز موږ راوخلو د دې میټلز نه موږ وایر هم جوړول شو داسې تار زمون سره چې څومره زیات تارونه دي هغه زمون سره سوي کاپر وی یا الومینیم بعضی د سیلیکون هم جوړي نو زمون سره د دې میټلز نه کویر جوړ شو موږ ته ډکټایل وایو زمون سره څومره تارونه زیات د تانبې نه د کاپر نه جوړي او د دې آیرن نه موږ شیټ هم جوړول شو میلیبل وایو نو زمون سره میټلز بسوي malleable and ductile دوانه وي
بیا د اکسایډز ان هایدرو اکساید ار بیسز د میټل چې څومره اکسایډز دي ان هایدرو اکسایډز دي اکساید موږ څه ته وایو اکساید موږ دې ته وایو که فرض کا زموږ سره دا میټلز وي او دا میټل د چا سره ریاکشن وکي د اکسیجن سره ریاکشن وکي چې کله د اکسیجن سره ریاکشن وکي نو هغه ته موږ اکساید وایو اکساید مینز باینری کمپاوند اف اکسیجن باینری کمپاوند اف اکسیجن یعنی باینری کمپاوند اف اکسیجن ته موږ څه وایو هغه ته موږ اکساید وایو باینری کمپاوند اف اکسیجن ته موږ څه وایو اکساید نو دا زموږ سره اکساید دی نو زموږ سره چې څومره سوي د میټل اکساید وي یعنی د میټل سره څه ریاکشن وکړي اکسیجن ریاکشن وکړي نو میټل اکساید جوړ کړي نو د میټل اکساید به زموږ سره څه وي بیسز وي او بل هم که فرض کا میټل اکساید وي او که هایدرو اکساید وي اکساید مینز باینری کمپاوند اف اکسیجن دا زموږ سره اکساید دی یا MgO دا زموږ سره هم اکساید دی میټل اکساید دی اوس هایدرو اکساید څه ته وایي فار ایگزامپل زموږ سره سوډیم دی دا سوډیم زموږ سره سره میټلز دی او دا د چا سره ریاکشن وکي یعنی د سوډیم د اکسیجن او د هایدروجن سره ریاکشن وکي دا څه جوړ کی NaOH نو دې ته موږ هایدرو اکساید هایدرو اکساید به موږ هغه ته وایو چې کله د میټل سره اکسیجن او هایدروجن وي نو دې ته به موږ څه وایو هایدرو اکساید نو دا هایدرو اکساید دی او دا زموږ سره څه شي دا زموږ سره اکسایډز دا اکسایډز دي د هایدرو اکساید دا هم هایدرو اکساید دا هم زموږ سره هایدرو اکساید اکساید هایدرو اکساید ان اکساید دا دواړه چې زموږ سره کم دا دواړه کمپاوند دي که اکساید دي که هایدرو اکساید دي وای دا بیسز دي یعنی اسید نه دي بیسز دي یو اسیډز دي بل بیسز اسید موږ ته اضافه وایو او بیسز د دې الټا all metals are solid at room temperature زموږ سره چې څومره میټلز دي هغه زموږ سره څه دي سالډ دي په at room temperature باندې خو ایکسپټ زموږ سره څه شی مرکری یعنی Hg مرکری چې وته موږ کوم وایو دا زموږ سره په at room temperature یا په نارمل ټمپریچر دا زموږ سره لیکوډ نور چې څومره میټل دي عموما زموږ سره کم میټلز دي هغه زموږ سره په سالډ فارم کې دي او که فرض که موږ مرکری راواخلو نو Hg زموږ سره څه شی مرکری ده نو مرکری زموږ سره په میټلز کې دا لیکوډ فارم کې دي دا نور په سالډ فارم کې دي خو په at room ټمپریچر باندې یعنی ټمپریچر باندې چینج کوم یعنی 25 ډیګري سی یا 25 ډیګري سی یا 20 ډیګري سی 30 ډیګري سی دا سي ټمپریچر دینه اباف نو چې کله اباف کېږي نو بیا پرابلم جوړي یعنی په دې ټمپریچر به زموږ سره داسې وي دا ټوټل دا به سالډ وي ایکسپټ مرکری بیا زموږ سره دا الکلاین سولوشن الکلاین سولوشن موږ څه ته وایو الکلاین سولوشن موږ هغه سولوشن ته وایو چې کله د دې میټل کم هایدرو اکساید وي یعنی هغه بیس چې هغه موږ واټر سالوبل بیس وي هغه بیس چې کم واټر سالوبل بیس وي یعنی زه دا بیس راواخلم او دا بیس په واټر کې سالف کیږي نو داسې ټایپ اف سولوشن ته به موږ څه وایو الکلاین سولوشن او الکلاین سولوشن ورته ولې وایو دا بیا د دې ټاپک نه بل یو ټاپک را روان دی نیکسټ ټاپک په هغې کې به تاسو کمپلیټ پوه شئ چې سولوشن خو ټیک شو چې دا موږ واټر ته ورواچو سولوشن به جوړ خو الکلاین سولوشن ورته ولې وایو په میټلز کې بعضې داسې میټلز هم شته فار ایگزامپل زموږ سره سوډیم دی سوډیم زموږ سره میټلز دی که فرض کا دا موږ په ایر کې پریږدو نو دا به ایر کې چې کله موږ دا پریږدو نو دا به څه کوي فایر دا به اور کوي داسې میټلز هم شته فار ایگزامپل زموږ سره آیرن که فرض که دا موږ په ایر کې پریږدو نو دا زموږ سره څه کوي دا زموږ سره رسټ کاس کوي رسټینګ کاس کوي یعنی زنګ وده لګي داسې میټلز هم شته لکه فار ایگزامپل زموږ سره پلیټینم پی ټي او زموږ سره ګولډ AU
دا زموږ سره سری دا میټلز دي که فرض که دا میټلز موږ په ایر کې پریږدو دا به اور کوي که فرض کا دا میټلز موږ په ایر کې پریږدو خو کم ایر چې کم مویسټ ایر وي یعنی په ایر کې زموږ سره څه وي نمی وي نو چې کله پکې نمی وي نو دا به د اوسپنې ته به زنګ لګي یعنی کوروجن به کاس کېږي رسټینګ به کاس کېږي او پلیټینم او اے یو یعنی ګولډ که فرض که دا موږ په نیچر کې پریږدو په ایر کې نو دا زموږ سره یو نو ډیفرنٹ کنډیشن دي دې چپټر ته خو موږ ځکه کیمیکل ریاکټیویټي وایو دا کیمیکل کمبینیشن کې کیمیکل ریاکټیویټي مینز کیمیکل ریاکشن به وکړي کی بیا زمونږ سره چې څومره الکلاین سولوشن دي الکلاین سولوشن موږ هغه سولوشن ته وایو چې کله موږ بیس ور واچو ستر ور واچو بیس موږ واټر ته ور واچو نو سولوشن به جوړږي نو دغه سولوشن ته موږ الکلاین سولوشن وایو خو کم چې کم میټلز هایدرو اکساید نو دی الکلاین سولوشن جوړ کو او موږ پکې بیس ور واچو هایدرو اکساید ته موږ بیس ویل او دا هم بیس دي یعنی اکساید او هایدرو اکساید دواړه بیس که فرض که زه دا څه ته ور واچوم دا زه واټر ته ور واچوم په واټر کې ډیزالف کېږي یعنی سولوشن جوړوي نو چې کله سولوشن جوړوي نو زمونږ سره ریډ لیټمس پیپر به څه ته کنورټ کېږي بلو ته کنورټ کېږي فار ایگزامپل دا سولوشن راغی دا الکلاین سولوشن راغی موږ یو لیټمس پیپر راوستو لیټمس پیپر دا یو قسم له یو پیپر وي لکه څنګه چې موږ د عام کاغذ خو دا عام کاغذ نه وي دا لیټمس پیپر دا د کیمیکل نه جوړي او د کیمیکل نه جوړي نو چې کله موږ دې دغه ته ورښکته کړو څه ته د الکلاین سولوشن ته نو په دې الکلاین سولوشن کې هم دا کیمیکل موجود دی کیمیکل پکې پراته دي نو چې کله ورته موږ دا لیټمس پیپر ورښکته کړو نو د دې د لیټمس پیپر چې کوم کیمیکل دي او د دې چې کوم کیمیکل دي په دې سولوشن کې دا دواړه په خپل منځ کې ریاکشن وکړي نو چې کله ریاکشن وکړي په خپل منځ کې ریاکشن وکړي نو که فرض کا د قلیټ دغه لیټمس پیپر موږ راغستی دا موږ ریډ راغستی دی نو که فرض کا موږ ریډ راغستی دی نو ریډ به چینج کوي چا ته بلو ته به چینج کوي دا سولوشن به چینج کوي ځکه په دې سولوشن کې بیس موجود دی او بیس زمونږ سره څه چل کوي بیس زمونږ سره دا چل کوي چې هغه به لیټمس پیپر به چینج کوي چیرته بلو ته به چینج کوي بیا ساينټیسټ یو بل ډیفینیشن د میټلز هم کړی دی هغه on the basis of loses or lose of electrons یعنی چې کله الکترون لاس کوي نو هغه ته به موږ هم میټلز وایو ډیفینیشن دا چې metals is an element which lose electrons to form cation metals به موږ هغه ته هم وایو چې کله زموږ سره څه چل کوي metals وی یو الیمنټس وی او هغه الکترون لاس کوي نو هغه ته موږ میټلز هم ویل شو او دا څه جوړوي کیټاین جوړوي کیټاین موږ څه ته وایي پوزټیو چارج وایي چې کله یو الیمنٹ الکترون لاس کوي نو په هغه باندې پوزټیو چارج راځي نو چې پوزټیو چارج پر هغه ته موږ کیټاین وایي او چې نیگیټیو چارج پر هغه ته موږ اناین وایي خو دواړو ته کمباین سوی دواړو ته کمباین موږ آین خو دا ډیفینیشن چې کم کړی دی میټل بسوي الکترون بلاس کوي او کیټاین به جوړي خو ایکسپټ یعنی ایکسپشن پکې شته ایکسپټ زموږ سره څه دی هایدروجن زموږ سره سره دا میټلز نه دی دا نان میټلز دی خو بیا هم دا الکترون څه کوي لاس کوي دا نان میټلز ټیک شو بیا زموږ سره میټلز بسوي الکتروپوزټیو وي زموږ سره چې څومره میټلز دي هغه ټول الکتروپوزټیو دي الکتروپوزټیو مینز لاس اف الکترون نو چې کله لاس اف الکترونز کېږي د دې نه به کیټاین جوړېږي نو الکتروپوزټیو مینز چې په دې باندې پوزټیو چارج دا به همیشه څه چل کوي الکترون به لاس کوي الکتروپوزټیو مینز الکتروپوزټیو آر میټالیک کریکټر دا دواړه سیم میټالیک کریکټر یا الکتروپوزټیو موږ څه ته وایو چې کله یو الیمنټ وي او هغه الکترون لاس کوي نو دې ته موږ الکتروپوزټیو هم وایو او میټالیک کریکټر لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره سوډیم دی د الکترون څه کړو لاس کو په دې باندې پوزټیو چارج راغی نو یو الکترون دی لاس کو د دې د یو الکترون د لاس کولو د وجې نه په دې کې پلس چارجز سیوا شو
یعنی نیوکلیس باندې پروټونز دي هغه پروټون سی او شو نو چې کله پروټون سی او شو په دې باندې پازیټیو چارج چې په کله راغی نو دې ته به یا موږ میټالیک کریکټر وایو او یا به ته الکتروپازیټیو خو هایدروجن ما تاسو ته دا خبره وکړه چې ایکسپټ هایدروجن زمون سره سره هایدروجن زمون سره نان میټل دی خو بیا هم الکتروپازیټیو دی خو که فرض کا دا هایدروجن دا په اس بلاک کې او دا هایدروجن د پی بلاک سره ریاکشن کوي نو دا به زمون سره سوي الکتروپازیټیو وي خو که فرض کا دا هایدروجن یا چا سره د میټل سره ریاکشن کوي دا به الکترونیګیټیو وي یعنی بیا الکترون گین کوي نو دې خبرو ته به سوچ کو چې کله الکترون دا هایدروجن الکترون لاس کوي الکتروپازیټیو الکترون گین کوي الکترونیګیټیو خو هایدروجن زمون سره میټلز نه دی هایدروجن زمون سره نان میټل خو هایدروجن موږ زیات په الکتروپازیټیو کې شاملو اوس موږ ګروپس وایو چې آیا زمون سره 8 ګروپ دي اس پی بلاک ایلیمنټس دي په دې اس پی بلاک ایلیمنټس کې زمون سره میټل شته نشته میټل دي څومره دي ټیک شو فرست نمبر ګروپ موږ وایو چې زمون سره ټول میټلز دي اولنې چې کوم ګروپ دی په پیریاډیک ټیبل کې هغه زمون سره ټول ایلیمنټ دي ایکسپټ هایدروجن زمون سره نان میټلز بیا زمون سره ګروپ نمبر سیکنډ نه زمون سره اولنې نمبر ګروپ سٹارټ دی د هایدروجن نه داسې ښکته راځي بیا دویم نمبر ګروپ زمون سره سره دویم نمبر ګروپ زمون سره ټول میټلز دي اولنی نمبر ګروپ کې هم ټول میټل ایکسپټ هایدروجن نان میټل خو دویم نمبر ګروپ زمون سره ټول میټلز بیا ګروپ نمبر 3 په 3 کې زمون سره څه شری آل آر میټل ایکسپټ بوران زمون سره ټول میټلز دي بوران زمون سره میټلز نه دي بوران زمون سره میټلایډ دی او نور په دغه 3 نمبر ګروپ کې ټول میټلز دي به ګروپ نمبر 4 په ګروپ نمبر 4 کې صرف 10 او لیډ میټلز دي نون په ګروپ نمبر 4 کې 10 او زمون سره لیډ دا څه شي دي دا میټلز دي به ګروپ نمبر 5 ته موږ راځو په ګروپ نمبر 5 کې زمون سره څه شي دي انټومنی دي ان بیسمنت دي انټومنی ان بیسمنت دا دوانه زمون سره سری دا زمون سره میټلز دي او نور زمون سره نان میټلز دي دا ګروپ نمبر 5 دی به په ګروپ نمبر 6 کې په ګروپ نمبر 5 کې صرف دا دوه میټلز او نور نان میټلز دي یا به سوي یا به کې نان میټلز وي او یا به کې سوي او یا به کې میټلایډز وي په دې نورو کې به هم یا میټلایډز وي یا به کې نان میټلز وي ګروپ نمبر 6 په ګروپ نمبر 6 چې دی دا ټول نان میټل دی ګروپ نمبر 6 زموږ سره ټول نان میټلز دي بیا ګروپ نمبر 7 هم زموږ سره نان میټل دي بیا ګروپ نمبر 8 په ګروپ نمبر 8 کې هم زموږ سره نان میټل دي اخرنی درې چې کوم ګروپونه دي اخرنی درې وړه ګروپونه زموږ سره څه شي دي نان میټلز دي او د دې نه علاوه چې دا کوم 15 ګروپونه دي په دې کې میټلز شته میټلز هم پکې شته میټلایډ پکې هم خو موږ د میټلز بحث کوو چې آیا زموږ سره په اولنی ګروپ کې میټلز شته په دویم کې شته که نشته په دریم کې شته که نشته اخرنی ګروپ کې زموږ سره میټل شته که نشته دا زموږ سره څو دا زموږ سره ګروپ بیا زموږ سره یو دوه بلاکونه پاتې شو دوه بلاکونه یو زموږ سره ډي بلاک الیمنټس دي او بل زموږ سره اف بلاک الیمنټس نو په ډي بلاک چې څومره الیمنټس دي هغه زموږ سره هم ټول میټلز دي او بیا زموږ سره اف بلاک الیمنټ اف نو هغه زموږ سره هم څه دي ټول میټلز دي زموږ سره صرف د اخرنی درې دا ټول نان میټلز دي دا درې اخرنی درې ګروپس او زموږ سره ډي بلاک الیمنټس او اف بلاک الیمنټس دا ټول میټلز دي بیا زموږ سره په 5 نمبر ګروپ کې دا دوه میټلز دي نور یا به نان میټلز وي یا به میټلایډز وي په دې 4 نمبر ګروپ کې زموږ سره 10 او لیډ میټلز دي نور به یا نان میټل او یا به سوي میټلایډز وي بیا 3 کې زموږ سره ټول میټل ایکسپټ بوران پکې زموږ سره سره
میټالایټ دی. بیا ګروپ نمبر 2 ټول میټلز دي. بیا ګروپ نمبر 1 زموږ سره څه شي ټول میټلز دي ایکسپټ هایدروجن. نو هایدروجن زموږ سره نان میټلز دي. یو میټلز دی بل نان میټلز دی. میټل زموږ سره څه شي موږ په ډیفینیشن کې داسې ویل چې د دې نه به الکتریسيټي هم پاس کیږي او هیټ به هم پاس کیږي دوه به پاس کیږي. خو الدا زموږ سره د دې میټلز الټا زموږ سره نان میټلز دی. نو نان میټلز ته موږ څه ته وایو نان میټلز موږ هغه ته وایو چې د کم نه الکتریسيټي او هیټ نه پاس کیږي الټا نه. خدا بیا په بل لیکچر کې ډیسکس کوو. دا زموږ سره اولنی ټاپک و د کیمیکل ریاکټیویټي.